अल दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम, राबता नंबर 03005949296। والمسلمين والمسلمات انتهائي محترم مسلمان ورنو دادا ربيع الأول میں شروع دا تقریبا نندریم تین ربيع الأول دے بدغمیش کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف را وڑے اختلاف د روایت وشتره چې اتم ربیع الاول او یا نهم ربیع الاول او یا دولسم ربیع الاول او هغه به ان شاء الله العزیز به مخکې جمعو کې تفصیل او تحقیق کوم. محترم ربیع رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ژوند او زندگی تذکرہ او بحث د پورا کال زمونږ او ستاسو ضرورت دی چې هغه مونږ بیان کړو په هغې باندې ژوند او زندگی تیرو. د ربیع الاول دغه میاشت کې خصوصاً زمونږ علما خطیبان مقررین علما ایبامان هغوی په دې کې بیا دغه بحث په اهتمام سره کوي. د دې دا مطلب نه وي چې مونږ د ربیع الاول په دغه میاشت کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سیرت بیان کول د نبی علیہ الصلوۃ والسلام تذکرہ کول دا صرف په دې میاشت کې عبادت ګڼو په نورو کې عبادت نه ګڼو. زمونږ دا عقیده ده وی چې د ربیع الاول په دغه میاشت کې که مونږ دغه بیان نه کړو نو بیا ګنهګاریږو او په نورو که په دې میاشت کې بیان نه کړو په نورو میاشتو کې بیان کړو بیا بیا ګنهګاریږو. دې سره زمونږ دا عقیده ده وی چې د ربیع الاول په میاشت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت بیانول تذکرہ کول په دې کې زیات اجر او ثواب دی د نورو میاشتو نه دغسې نه ځه چونکه اسلام د ژوند او زندگی په هر میدان کې زموږ استاد سره رهنمایي کوي. نو د کال دغه دولس میاشتې په هر میاشت کې به څلور جمعې وخت انتهایي مختصر وي نو د ژوند او زندگی هغه احکامات او مسائل او موضوعات دومره زیات وي چې هغې دپاره فرصت نه میلاوېږي چې انسان د هغې نه وځي. د دې وجې نه دغه میاشتو تقسیم کړی وي په دې میاشت کې بدا وایو دې میاشت کې بدا وایو دې میاشت کې بدا وایو بیا د ربیع الاول میاشت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتلو میاشت دنیا د دې وجې نه مونږ په دې میاشت کې د نبی علیه الصلوۃ والسلام د سیرت تذکرہ شروع او دویمه یوه لویه وجه دا وي چې بعضې جوهلا هغه په دې میاشت کې دغسې کارونه شروع کړي چې په هغې سره د اسلام بدنامي کړي په هغې سره د مسلمانانو بدنامي کېږي. هغې ته دیو د دین شکل ورکوي هغوی ته د سنت نوم ورکوي هغې ته یو دیو عبادت وایي اوقات ورته خاص کړي. نو شریعت چې د یو عبادت دپاره اوقات وختونه نه یې خاص کړي بیا موږ ورته د خپل طرف نه وخت خاص کوو په دې سره دغه بدعت ګرځي. د دې وجهنه موږ اهتمام وکړو په ربیع الاول کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت ذکر کوو چې د هغه مفاصلو اصلاح وشي عوام چې دغه څه ګوري په دغه جوالاو سره چې داسې زونه د عوامو په ذهن کې دغه ګندګۍ چې دا خلک راولي چې د دې اصلاح وشي بیا اوسي سبا شي. برحال محترم زه به انشاءالله العزیز بیا په دغه موضوع او عنوان باندې تفصیل کوم خو نن صرف ستاسو په ذهن کې دغه راوستل غواړم چې د یو مؤمن د ایمان بنیاد به د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت او عشق وي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام محبت د مسلمان زړه کې بوي د مسلمان د ایمان بنیاد بوي. ګویا هغه ایمان قابل قبول نه دی هغه ایمان معتبر نه دی چې باقي د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره نسبت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره د دغه تعلق قدر د انسان په زړه کې نه دی. ادي وجه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي لا یؤمن احدکم تاسو کې اوسړی مؤمن نشی کېدی د دې حقدار نه دی چې د تری مؤمن ویل شي حتا اكون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین تر دې پورې چې زه دته زیات محبوب شم او خوښ شم
می والدی ہی ولدی ہی والناس درد مور بلارنا درد اہل و عیال بچور او در طول خلق یعنی ترسو پر جیو انسان خپل طول محبتونا زما په محبت نه قربان کړي تر سوچ خپل ټول عزتونه زما په محبت نه قربان کړي تر سوچ خپل ټول رشتې زما په محبت باندې نه قربان کړي تر سوچ خپل ټول تعلقات زما په محبت باندې نه قربان کړي تر هغه وخت پورې دې مؤمن نشي کېږي. عمر فاروق رضی الله عنه نبی صلی الله علیه وسلم سره ورسره حدیث راوی دے ابن حشام رضی اللہ عنہ دے فرمائی کننا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو آخذم بید عمر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سرمم ورسرو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا لاس دغ سے رانی ولے ہو یو چا سر چی خبری کے دیر اہم خبر اڑتا کے اور رد سر دیر نزدی تعلق و رفاقت وی دے انداز دائی چی دا غدا لاس را ونی سر محبت پتور بے اور دا خبر کے. فقال له عمر يا رسول الله انت احب الي من كل شيء الا نفسي. الله پیغمبر صحابه کرام د زړه خبره په خپل باندې برا وستلا وي دا به نه کول چې په زړه کې یو خبره د خپل باندې بل راوي. بل الله رسول ما ته د هر څه نه زیات محبوب یې سوا زما د نفس نه زما د اهل عیال نه ماته محبوب یې د دې ټول دنیا نه ماته زیات خوښي محبت مې ده در سره مگر د خپل ځان نه نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چوار او فقال النبي صلی الله علیه وسلم لا والذي نفسي بيدي حتى اكون احب اليك من نفسي. قسم بالله تر هغه وخت پورې ته مؤمن نشي کېدای تر څو پورې عزت تر خپل ځان نه زیات محبوب نه ګرځي. دی وخت عمر فاروق رضی الله عنه ترا سوچ راغی. انسان کله سوچ کوي کنه یو غیر طبیعی خبره وی یره چې ما ته بر د خپل مونږ یو بل ته وایو کنه د زیاتې مینې اظهار کوي ما تر خپل ځان نه ډېر ګران دی ته ډېر خو. دا عمر فاروق رضی الله عنه د خپل ځان سره سوچ کوي چې یره ما تر خپل ځان ګران دی که رسول الله صلی الله علیه وسلم راته زیات محبوب دی. نو هغه سوچ انسان ته دا خبره را وړاندې کی چې که یره د نبی علیه الصلوۃ والسلام د ذات خبره راغله بے زبلارم پر ایک دم دا نبی علیہ السلام دا پارا بے زبچی باندیم گزار کوم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا یعنی زد نبی علیہ السلام دا پارا خپل سر قربانوم اولاد خو قربانوم مال خو قربانوم لیکن دا خپل سرم قربانوم دا دیم ما ندارا چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل زان نمزید کوا نورتے ہو فرمائے دا سوچ نفس بل وقال له عمر فإنه الآن والله لأنت أحب إلي من نفسي. الله پیغمبر وسره تر دې خپل دې سوچ چې وګور دینه بس ورته وي الله پیغمبر وسره تر دې خپل ذات نم زیات محبوب. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل فقال النبي صلى الله عليه وسلم الآن يا عمر هو اسمه مني. ګورې دې خبرې مقصد زما دا دی یو مؤمن بسنګ مؤمن چدته د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت دومره زیات وی چې دا خپل اهل او عیال نه دا خپل خزی بچو دا مور بلار نه دا د دنیا او مافیها نه حتی چې خپل زیات نه ځان نم د الله پیغمبر زیات کوه وزدا به مانو به مونږ څنګه راغل علما په دې کې یو بحث گئی وزرا غ بحث د مخ کې ستاسو زین راګرځوم دي دا به مانو به مونږ سره سوي یره واقعی یو خود خلی دعوا دا یو د زړه خبره ده. اگر زړه خبره به مونږ څنګه معلومه وو چې دا زړه خبره ده که صرف د خلی خبره ده. ما ته د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم زیات خوښ دی محبوب دی د خپل ځان نه د جهان خو ذکر د خپل ځان نه راته زیات محبوب دی یو مطلب دا وی چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند څنګه وو دغه زندگی څنګه وه دغه تعلیمات څه وو دغه صورت او سیرت څه وو زه به بیا هغه خپلوم چې دا زه نه خپلوم هلته چغې وایم زما ورسره محبت دی بل طرف ته زه ګورم سحر چې روزم په ږیره باندې چاړه راکاږم بیا پسې خېچې راوالم پلس ورته ورکم بیا هم زه چغې وایم زه د رسول الله سره محبت کوم. دا
دا وخم دار چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مینا کوم خپل ځان نم زیات مینا کوم به زر اغیار په طریقو کې بخر مخصوصون د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې خپل لاندې کوم بیا موږ د اغیارو نظام چې کومه غیر وړه دی هغه کې به فخر محسوسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقو کې به شرم محسوسو بیا زموږ د کور ژوند بیا زموږ د بازار ژوند بیا زموږ د ټول چې موږ په دې تل باندې وتلو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شریعت او د هغه تعلیمات او د هغه سنتونو خلاف دی نو دا بیا د خولې خبره ده د زړه خبره نه ده دغه محبت نشته ده بیا څه خبره او علما فرمایي د دې حدیث مطلب دا دی دا محبت چې دی دا دوه قسمه دی نور علما خو دریو ته تقسیم کړی دی و قطب الاقطاب شیخ زکریا نور الله مرقده دو قسمونو ته تقسیم کړی دی ډېره ښه بحث یې کړی دی هغه وایي یو اختیاري محبت دی یو غیر اختیاري محبت په دې حدیث کې هغه اختیاري محبت مراد دی غیر اختیاري محبت نه یو څه زغره چې هغه د انسان په کنټرول کې نشته دی د انسان قلب خود طاقت نشته رہے باغی باندی انسان د وس خبره نه ده هغه غیر اختیاری خبره ده یو سی زغه ده چې انسان په اختیار کې ده دلته په حدیثو کې مراد چې کم محبت ده غیر اختیاری محبت ده غیر اختیاری نه ده او حضرت شیخ زکریا رحم الله به لیکلی دي و انسان دی وی خبره ته کله سوچو کی یرا سمد الله پیغمبر سره محبت ته د خپل اولاد نه زیات سره محبت دا به څنګه پته لګي دی بچی سره خو شاید چې زما غیر اختیاري مینه وی لیکن اوس به دا مینه زه څنګه تلم چې را مینه میرے بچی سره زیاتره کړه د الله د پیغمبر سره زیاتره زما د بچی ولګېدو د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مستقی او بیدوی وکړه دا اوس دې بچی ته زه خان نم کړه بچی وجرم بدی سی و بس د محبت پته بری ذکر یو بچی مې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت مات للا وز دې بچی ته خندا کوم که بدی وخت کې بدی بچی ته غوسه کوم بدی وخت کې دا تل انسان مخې ته راشي به انسان په خپل خپل ځان ور معلوم کړي چې زما محبت دا و صحیح ده وکړه او محترمو دا محبت د صحابه کرامو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم یقینا هغوی دا دعوه کولی شوله چې زموږ د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت دی او هغه اختیاري څه کې د صحابه کرامو هغه غیر اختیاري محبت هم په هر څه باندې غالب او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زیات دی تاسو ګورئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حکم وکړ چې حبشه ته هجرت وکړي صحابه کرامو اهل او عیال پرې خودو جیدادونه پرې خودل هر څه پرې خودل لاړ حبشه ته هجرت وکړي او دې نور څه تکلیف نه خبره خو د دین او خبره خو اسلام وو به چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غي نه بس دوباره بیا حکم وکړو صحابه کرام هر څه پرې خودل به مدینه منوره ته هجرت وکړي دا خپل خپلوان دا جیدادونه او دا کورونه او دا هر څه چې سړی نه پاتې کیږي او هجرت کې ډېر سخت وو 2009 کې زمون دور حدیث وو دا سوات او دی علاقو تا دا پریشنون شروع پا دی کی زمان دا ستربندی وشو لگم روان و غالی بند یا دا ستربندی نمخ کی ورزی ومون شیخ سیب سر چرسده کی دوری حدیث کرو دا خلق را روان و راوتل یقین و که دی خلقو لولی خلق با بکیو کور هر سور نبادی شوی خو بد حالت کی را روانو دا مشران مشران کشان مارا لیدلی وچی دا برا روانو کی دیو جڑل پسترو کی غٹی غٹی وخی را روانو دا منظر ډیر سخت وی صحابه کرامو مستقیل طور دار سفرېغه د حضرت او ګدا محبت وو د بدر میدان ته الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته 313 صحابه هغه طرف ته لشکری جرار را روانو دې طرف ته هیڅ نشته هغه طرف تار قسم وسایل ور سره دي لیکن د الله د پیغمبر حکم دی هغه صحابه نبی صلی الله علیه وسلم چې جنگ اچانک جوړ شو صحابه کرام کو نبی اسلام د جنگ پنیت نه وته نبی علیہ الصلوۃ والسلام پلا ربانی مشورہ خلی و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی انصار ته ګوري چې دیو بس کوي دی وخت دی راي هغه صحابم پوی رسول الله صحابي پاس دی الله رسول مون موسی علیہ الصلوۃ والسلام د قوم په شان وتا ته نو شان ته رب کې بقاتل ان ها ونا قائد بس تو سارف جنگ تلاړ شي مون بدل ته راش نه نه مون بتا ته وایو نقاتل عی یمینک وان شمالی که د الله پیغمبر تاسو روان شي
مونږ تاسو خی طرف ته ګس طرف ته مخی ته روسته جنگیږو تاسو که مونږ په سمندر هم ور واچوئ مونږ به د سمندر نه هم نه روسته کیږو انکار به نه دا هغه صحابه وو چې یقینا د دې محبت په غیر اختیاري درجې کې دی. ام حبیبه رضی اللہ تعالی عنہا دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیبی ده، د ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ لور ده. اوږده وقفه ده، تفصیلن زغه تفصیل ته نه ورځم. ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ په دې وخت ایمان نه دی راوړ. کله چې هغوی ته محسوسه شول چې مونږ هغه معاهدې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره ماتې کړلې، اوس د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اراده د حملې هغه د تجدید عهد دپاره مدینې منورې ته راغی. دا لور د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په نکاح کې ده، ایمان نه راوړ، دا پلار ایمان نه دی راوړ، دا راغله مدینې منورې ته دی راغی او د خپلې دې لور کور ته راغی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ګورې، دلته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه کومه طلایي باندې هغې باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کې ناستو سملاستو پاک طلایي وه. دا پلار چې راغی ام حبیبې رضی اللہ عنہا سر سر راغونډ کړه سیټ ته لور پلار ورته وایي بچی ورته وایي که چرته دا طلایي خوره نه وای تا به ماته خوره کړې وای، زه ستا پلار یم دومره بوده بس ستا کور ته راغلی یم او تا خوره طلایي زما نه ټوله کړله. او ورته جواب ورکې، دا طلایي د الله د پیغمبر د صلی الله علیه وسلم چونکې ته مشرکې کافرې په دغه پاک طلایي باندې ته به حالت د کفر کې د کفر د دغه نجاست سره ته نه شي کېناستله. دې ته ایمان ویلی شي، دې ته محبت ویلی شي. یو صحابی دی هغه په کور یو عظیم محل تیر کړی، دا حدیث ابو داود شریف کې شته دی او مشکات شریف کې هم دا ابو داود په حوالې سره صاحب د مشکات نقل کړی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابو سره ووتلو په دا کور باندې عالیشان محل لی غور د قبې بھی تیر کړی. نبی علیہ السلام صحابو نه ته اوس کې چا کور دی او تیر الله پیغمبر دا خور پلان کې صحابی کور دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې جمعات ته راغی اگر صحابی راغ سلام وکړو سو زلے وکړو، نبی علیہ السلام جواب ورنکو د خفغان اظهار ورنه وکړو د ناراضگی دا خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو تربیت کو. نبی علیہ السلام هغه ملګرو نه تپوس کو یارانو د الله پیغمبر په څه خبره الله سره تا په کور خبره زما صحابی نه دنیا کې دومره مستغرق شو دومره لوی لوی محلات تیاری جوړی. بل ورځ چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ووتلو هغه کور او محل نشته، هغه صحابی وران کړی دی پاک زگی باندې یو جونګړه جوړه کړې. الله پیغمبر بل ورسی وو تلو اتفاقا غزي ته بوس کړي صحابو نا غزي دلته وس نشته رسې شو. صحابه جواب ورکړي د الله پیغمبر هغه صحابي راغې سلام او کو تاسو جواب ورنه کو هغه مونږ نه تبوس کو د الله پیغمبر په څه خبره مونږ ته جواب ورکو ستا په کور او مال خبره. هغه صحابي لاړو خپل کور وران کو د زمکه سره هموار کو وې فرمایل په کم کور چې زمانه د الله پیغمبر خبکیږي زغه کور په مقدس زمکه باد ساتل نه وره. دا محبت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زوی دے عبدالرحمن رضی اللہ عنہ ایمان نه دراوړ سلح حدیبی د دین په سره ایمان راوړ. دا د عائشہ رضی اللہ عنہ حقیقی رول دی. د احد او د بدر په جنگ کې د مسلمانانو مقابله تر هغه له کفر بلخ کړ او دا ډېر مضبوط تیر انداز جنگی سړی وو. علما ذکر کوي د دې ایمان راوړو نه پس خپل پلار ته وایي وکړ صدیق رضی اللہ عنہ ورته بابا په دغه پلانکي جنگ کې په پلانکي پلانکي موقع ته ماته مخامخ شوې زما د غشي او د تیر د لاندې راغلې خو ما صرف په دې وجه باندې پرېښودې ما وي زما پلار دی. ابو بکر رضی اللہ عنہ ورته جواب ورکړي بچیا که چېرته ته زما د تورې د لاندې راغلی وې ما و پتا باندې یو ساعت او یو لحمه تا ته صبر نه وای کړی ته ما قتل کړی وې ځکه هغه بچی چې د الله د پیغمبر په مقابله کې راځي هغه بیا بچی دی د الله په پیغمبر باندې مور او پلار او بچی زمونږ ټول قربان ته به مخامخا قتل کړی. د ایمان محترم حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ راوی دی فرمایي یو صحابي دی سعد اسود رضی اللہ عنہ دا د شکل نه تک تور بد شکل وو. الله پیغمبر یو ځل ناست هغې ته راغی وایي د الله پیغمبره دا زما دا بد شکل او دا توروالی ایر دې سره به زه جنت ته داخل شم. الله پیغمبر ورته وایي چې تا ایمان راوړی او نیک اعمال دې کړي بیا خو به یقینا ته جنت ته داخل شې دغه توروالی
او دغه بدصورتی دا بستا په لار کې د جنت په منځ کې حایل نشي. د ورته الله رسول اخبل لمایسي اظهار وو ورته الله پیغمبر رسول چې ستا په مجلس کې پاتې کیږي صاحب کم چې نه باري زار ټول په څور لم سوګره ترشته نه راځي سوګره سره واده ته نه تیاری چې خپل لور را تر خپل خور را تر سوګم دا د ما سره رشته ته نه تیاری یلته به وري ما سره نکاس رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل ولار چې عمر ابن وهب صفتی رضی الله عنه دا په مدینه منوره کې وړه رئیس سرمند کورې دی و یو ډېر خایس والا کورې دی و دې لور و ډېر خایستو ر مدینه منوره کې الله حسن اخلاق عزت ته ټول څه زره ورته ولار شاه چې الله پیغمبر علی گله ماغه بل تا تخبل لور درکې دا چورغه دروازه ورته کول دا صحابي روتلو دی ورته خپل مدعا ذکر للا اگر خپل بیبی سره مشوره کوي څنګه به مونږ یو دغه څه بدصورت سړی تخبل لور ورکو شاید زموږ لور دغه سره ژوند او ژوندۍ تیر نه شي هغه لور یې واورېده دا لور ورته د آیات وایي دا لور ورته په دغه وخت کې د قران مجید د آیات وایي ما کان للمؤمن ولا مؤمنه اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيار د مسلمان شان دا نشي کېږي چې د الله او د رسول په صلی الله علیه و سلم د الله د پیغمبر په صلی الله رات کی ورته تا چې غصابي د کور نه ولې گو اسینه ستا مبارک د قران مجید آیات نازل نشي زر لړ رسول الله صلی الله علیه و سلم ته نبی علیہ السلام چې زمانه پاره د کوم رشتي انتخاب کړي زه به خوشاله یم د ایمان دې رسول الله صلی الله علیه و سلم مجلس تا هغه صحابي امر ابن وهب صحابي رضی الله تعالی عنه راغی الله رسول دغه سی واقعي وشوله زمون دا نو خیال چې دا صحابي به تاسو را لېګلې دا کس به تاسو را لېګلې زره ما پېد بار راغلم توبه و باسم زره خپل لور رشته ته تیارې نکای وشوله رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابي ته وایي سادی اسود تورتی لا اس بازار کې دوه در بار سامان ولا پیسې مرتي وبل ورته غریب وي انتهایی سن د بازار تلاړو دوه در سامان اخري نکای وشول تازه و حد ده الته اعلان کیږي مؤمنان او مسلمانان ودا رسول الله صلی الله علیه وسلم په پلان کې طرف باندې وو تو کافرانو سره جنگ ده دا صحابي دا اعلان اوري هغه سامان د واده پرېګري باغ په سو باندې ځان ته اس اخلي ځان ته تور اخلي ځان ته جنگي سامان اخلي میدان جنگ ته ځي اول ته دومره په جوان مردی سره جنگي چې شهید شو د الله پیغمبر لږ کله راوړو دا سره د الله پیغمبر دی خپل غیب کې راوغستو به اوپر بل بل د اس او د سامان هغه د سخرګنې ته ورولې ورته وایا د دا سخرګنې ته ورولې ورته وایا چې د ساد او د الله د جنت دغه خور سره وکړو د جنت دغه جنکو سره وکړو چې هغه د دنیا د جنکو نه ډېری حسینی او خسته دي دا محبت او تیار وادو د حضرت رضی الله تعالی واقعیت تاسو ورته تیار و ادب لري د الله پیغمبر جنت ته تللې به وز څنګه کور کې دا محبت او محترم دې ته ویل کېږي محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وفات شو سمو د بس بلال رضی الله تعالی عنہ د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دور چې وو بلال رضی الله مدینه منوره نه وته تلو عمر رضی الله وروته بلال ته مسا تم دلته هم هغه څه بدستور ځان ورکو هو سمره دلته دا ورته فرمایل بل اول خدا الله پیغمبر څه په نشم پلی د مدینه منوره نه بدل تا پدی ځکی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او هغه په ما باندې احسان دا کړو چې هغه آزاد کړی و ما هغه ما ته ته باندې زیدل دی بازان کې ما هغه نه انکار نشو کولای چې هغه آزاد کړی و ما ما سره د ژوند او زندګۍ نیکی کړی دا عمر ما باغ وخت کې ژوند او زندګۍ تیر کړل ما د الله د پیغمبر حدیث اورېدل دي چې ټولو نه بهترین ژوند او زندګۍ دا د هغه سړی دا د ټولو نه بهترین عمل له هغه سړی دی چې خپل ژوند او زندګۍ دا د دشمن سره په مقابله کې تیر کړي دا د کفارو سره په جنگ کې تیر کړي دا د هغوی سره په جهاد او قتال کې تیر کړي عمر بس زم نور نسم پاتې کړي ډېر دلته نه لاړو او شام ته لاړو هلته د دشمن سره جنګېدو بیا دلته مقیم هم شو مستقل ډېره موده تیره شوله رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې ګوري ورته بلاله دومره بې وفایي تا زما کله وطن هم پرېښودو لاړې
د چګل بیدار شو غره خوب ډیره سرات ور باندې واپس راغی باندې حسن حسین نزلو په پرمایش باندې د سحر اذان وسد الغبه کې دا واقع تفصیلا ذکر ده سحر اذان شروع کو د مدینه منورې چون کې حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانہ رایا ده ماشومان زنانا کشران مشران بوډاګا دا ټول کورونه راووتل او روایت کې راځي د دې خلکو نه خلونه به اختیار چغې شروع شوې ډېر خلک پکې هغه بے هوش شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته رایا ده دومره محبت ور صحابه کرام رضی الله تعالی او راوی نقل کوي و په دې ورځ چې مدینه منوره کې څومره جړا شوې ده پر ژوند او زندگی کې په مدینه منوره کې دغه سي جړا ردی نه مخینه شو نه اوریدل شي او در صحابه کرام رضی الله عنهم محبت تاسو وګورئ تل نبی صلی الله علیه وسلم یو صحابي وو کتولې وو تلار څه ساعت تلاش دے دے پہ شہیدانو کی تلاش کی زخمیانو کی وزی کی بیا منتو اگر زخمی دے تقریباً چی زنکدن سلگے شروع کی دن کی دی دے اور تیر اللہ پیغمبر را لے گئے ہستا تفو سے کہو دے اور تخیری پیغام ہوئی ویسا ما قوم تب ہوئے اللہ پیغمبر سر بونگا پناہ ورکڑی و آمنم ورکڑی و خبردار سلور طرف تا دا اللہ دا پیغمبر حفاظت ورکی ورنہ دا اللہ پورز برق قیمت پورز با اللہ تا جواب دے ہی بے پاک حالت کی شہید شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے چکلے دے صحابی را گئے ورتوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود ورتوی اللہ پیغمبر آ گئے اخری پیغام خپل قوم تدا پرے خود بے شہید شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ستر مبارک کی بخ کراغ لے دا اس اسمان طرف تے مخ گو یا اللہ زر سات ناراضی و تر سات ناراضی یو بل صحابی دے اب پدی میدان دعوت کدے بدل سی حالت کی برود دے شہید کی یو صحابی ورته راغی ورته وایه بزړه دي اخیرنی ارمان څه دی ورته اخیرنی ارمان مې داري بس ما اوچت کې زتلې نه شم ما د الله پیغمبر ته ور ورسوا چې زه به دې اخیرنی وخت کې یو جلګ دیدار د الله د پیغمبر حکم بزړه دي نه خو امین ورې څه فرمان نشته دا محترمو صحابه کرامو محبت ولا محترمو دا واقعیت ډیر زیات دی روایت ډیر زیات دی ځکه شروع کوم شاید ګنټو ګنټو کې ختم نشي کتابونه ډک دي محترم دا محبت ویل کی صدر محبت تقاضا سدا دا محبت تقاضا دادا چمون دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی خبر قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت دا وقت لری بیا بیتا کی اطاعت ورسرنو بیا دا محبت نرے بہتر محبت پہ دغه داو کې دروغجن یې رښتونه کلم نشي ګرځي نو محترمو دا خبره مې په دې جمعه زګه ذکر لاله چې به وروسته جمعه کې به ان شاء الله ورځ مونږ د نبی صلی الله علیه وسلم ژوند دغه زندگی دا ټول تفصيلات بیانو چې مخ کې نم زین کې دغه خبره موجوده چې د الله د پیغمبر محبت دا زمو د ایمان بنیاد دی د الله د پیغمبر محبت دا زمون فضله کی بوی دا اللہ دا پیغمبر محبت دا زمون پا دماغو کی دا اللہ دا پیغمبر محبت دا زمون تا دا اولاد نزیات وی دا برا اہل و عیال نزیات وی دا برا مور پلار نزیات وی دا برا دنیا و ما پیہا نزیات وی من با طول دنیا پری خودیشو لیکن دا اللہ دا پیغمبر سنت برا پری گدو دا اللہ دا پیغمبر جون دا زندگی با پا خپل کور کی راولو پا خپل جون دا زندگی کی بے راولو بے بدی تیوی لکی گی محبت ان کنتم تحبون اللہ کچر ته تاسو د الله د محبت دعوی کوي مفتبعونی به زما تابعداری وکړي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي که زما اطاعت وکړو یحببکم الله الله واستاس واړی چې مونږ د الله سره محبت ساتو به په دوی نه مات الله درک یو او دویم والله غفور رحیم رسول الله صلی الله علیه وسلم د اطاعت او د محبت په بدل کې به الله تعالی تاسو ته مغفرت والا نعمت در نصیب کی نجات به درته درکی د مخ کې ناکامیانو نه وبچي الله دې مونږ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم کامل محبت او اطاعت په صحیح مانو کې را نصیب کی واخر دعوانا الحمد اسلامک ساؤنڈ سسٹم هر قسم کی اسلامی محافل مجالس جلسوں اور کانفرنس کے لیے اعلی ساؤنڈ سسٹم فراہم کرنے کا معیاری سینٹر جدید ڈی ایس ایل آر اور ڈرون کیمرہ سے ویڈیو ریکارڈنگ کی سہولت موجود ہے الدوحا اسلامک ساؤنڈ سسٹم رابطہ نمبر 03005949296